الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين گران دوستانو د رحمت رمضان ترانسمیشن کې د پښمنی په برخه کې د تاسو په جناب کې هر کله او ستړي مشي وایو او تاسو د پاره په دې بابرکت وخت کې زړه د کوم نه دعاګانې لرو چې رب ذوالجلال خالق کائنات رب المشرقین و رب المغربین زموږ تاسو د دواړو جهانو خوشاله او عزتونه او برکتونه نصیب فرمای دوستانو څنګه تاسو ته معلومه ده چې زموږ به د پښمنی په دغه خبرونه کې موږ به په یو خاص موضوع باندې خبرې ترې کوو هم د دې لپاره چې زموږ د رمضان کریم شریف کې او په دغه بابرکت میاشت کې د کمو مسایلو ته او د کمو احکاماتو زموږ ضرورت ته او د هغې اورېدلو ضرورت ته د زده کړې ضرورت ته او بیا په هغې باندې د عمل کولو ضرورت ته نو هغه موضوعات او هغه عنوانات به موږ ستاسو په منځ کې د پښمنی په خپرونه کې تر منځ وي او په هغې باندې به خبرې اترې کوو زمونږ کوشش به دوستانو دا وي انشاءالله عزیز چې موږ په دې خپرونه کې څه داسې ژور او د علمي دنیا نامور شخصیات هم تاسو سره په دې پروګرام کې میلاو کړو هغوی نه هم په دغې موضوع باندې خبرې اترې موږ هغوی سره وکړو او څه به داسې هڅه به دا هم کوو چې موږ سره څوک په لاین باندې کم عالم الدین موږ سره راتلی شي په لاین باندې به راځي او کم عالم الدین موږ سره سټوډیو ته تشریف اوري فرمایي نو هغوی سره به موږ په دغه سټوډیو کې خبرې اترې کوو او ورسره موږ سره به ناتخوان هم موجود وي هغه به هم ناتونه وایي خو په دې خپرونه کې صرف زموږ سره محمد انس ناتخوان موجود دی او هغوی به موږ سره انشاءالله دغه پروګرام کې ناتونه وایي او به د پروګرام په خپلو حصو کې به دوی ته د نعت د سعادت حاصلولو ټایم ورکوو او وخت به ورته موږ بخو خو موږ دوستانو چې نن د خپرونې چې کومه موضوع ده کم عنوان دی کم زما په سوچ کې ضروری دی لکه څنګه پرون زمونږ د خپرونې چې کوم عنوان او کوم موضوع وه امید لرم چې تاسو به ته فایده مند شوی او ضروری خبره ده چې تاسو به په داسې موضوعاتو باندې خبرې اورېدل زړه هم غواړي دوستانو چې په کم ساعت کې مونږ ناست یو همدغې ساعت ته پښمنۍ وایي او سحری ورته وایي راځئ نن په دې مکمل تر پروګرام اخیره پورې د ناتونو اورېدو سره به مونږ دا موضوع اخیره پورې جاری ساری ساتو څه داسې ژور او اهم مسائل د پښمنۍ په حواله سره چې موږ نه پکې بعضې غلطیانې کېږي په هغې باندې به خبرې اترې کوو او ورسره چند فضایل او چند مسائل به د دغې پښمنۍ بیانوو ځکه چې دوستانو د روژې یو اهم برخه اسلام پښمنۍ هم ګڼي او موږ په خپله باندې پروژه کې یو ښه کافي توجه الحمدلله موږ پښمنۍ ته ورکوو نو لازمه خبره ده د روژې یو غټه برخه یو اهمه حصه لکه څنګه روژه ماتی دی همدارنګه د روژې یو اهمه حصه چې ابتدا کې موږ پښمنۍ کوو او نو هغه هم د یو اهم برخه دغې روژې نو لازمه خبره ده چې د داسې د روژې د اهمې برخې فضایل موږ واورو او چند اهم مسایل موږ واورو چې په هغې باندې موږ پوه شو او چې څه د پاره موږ پښمنۍ کوو چې د هغې په صحیح طریقې باندې موږ ادایګي وکړو چرته موږ نه غلطیانې پکې ونشي او چرته موږ غلطیانې کوو د هغې نه موږ اجتناب وکړو او چرته موږ د دغې فضایلو په اورېدو سره د دغې سیز اهمیت موږ په زړونو کې کینی او دغې سیز ته لکه څنګه الحمدلله په درناوي باندې ګورو پښمنۍ ته همدارنګه په درناوي باندې موږ اسلامي تعلیماتو په رڼا کې موږ په ښې طریقې باندې پوه شو دوستانو چې څنګه ما عرض وکړو چې موږ پښتو کې ورته پښمنۍ وایو چې کم ساعت کې موږ ناست یو او ډېر خویندې او میندې هلې ځلې به کوي لګیا دي او هغوی به چای سالن روټۍ پراټې وغیره تیاروي همدغې ټول سیزونو ته دوستانو پښمنۍ وایو او دغې پښمنۍ یو اهم کردار دی په روژه کې او د اهم کردار چې کوم کتابونو بیان کړی دی هغه به زه تاسو ته نن پښمنۍ کې په دغې خپرونه کې اهم کردار بیانول غواړم خو دوستانو چرته به هم تاسو نه ځئ زموږ پروګرام به اخیره پورې ګورئ نعتونه به اورئ او لکه څنګه زمونږ طریقه کار دی چې د پښمنۍ په دغې خپرونې په اخر کې
چونکہ باریک وقتی نازک وقتی خدای پاک په دې وخت کې د بندگانو دعاګانې قبلې لکه څنګه روایت په تناظر کې عرض کول غواړم نو اخر کې مونږ ان شاء الله العزیز دعا وکړو تاسو مونږ سره په دې باندې امين وای دوستانو ټول اولنې زه چې کوم احادیث مبارک نه آغاز کوم او بیا د حدیث مبارک وضاحت بیانوم نو امید لرم چې د زړه سترګې او د زړه غوونه هم ورته کلا وساتې د دې د پاره چې څومره تکلیف کیږي او څومره مشکل د پښمنۍ د پاره برداشت کیږي د دې د پاره چې مونږ د دې اهمیت هم په اسانه طریقې باندې مونږ ته زده کړ نصیب شي او مونږ په هغې باندې عمل وکړو دا مشرانو نه ما یو دوستانو خبره اورېدلې اگر چې دا د ګپ شپ خبره ده خو لیکن ذهن په دې سره خبره اخلي کلاویږي وایي چې یو زنانه ریال کې به داسې خبره وه یا د مشرانو نه اورېدلې شوې داسې خبره چې یو زنانه مسلمانه شوه او داسې روژې نه لږه مخکې مسلمانه شوه خو چې کله روژې پر راغلی او دا پښمني وخت کې راویښېدلې ولیدل او دا پښمني تیاریانې او دا سختیانې ولیدې نو چې واپس کافره شوې چې دا ایمان به د اختر نه بعد راوړو چې دا مشکلاتې او تکالیف یې د پښمني والا وکتل نو ضروري دا ده چې خامخا تکلیف وي پکې او بیا هغه کسانو دپاره چې څوک ودی او بیا هغې دپاره دوباره راویښېږي نو هغې دپاره ضروري تکلیف وي خو لیکن اسلام مونږ ته په کمو ټکو باندې د دغې سحری او د پښمنۍ عظمتونه بیانوي راځئ د خپل حبیب لبیب سید الانبیاء امام المرسلین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرمان علی شان نه مونږ معلومول غواړو چې دا کم ساعت کې مونږ ناست یو تیاری کوو او په هر روژې د پاره پښمنۍ کوو د دې باره کې د دواړو جهانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سے فرمائی نبی پاک رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چہ مسلم شریف حدیث تے تسحروا فإن فی السحور برکہ تسحروا نبی پاک فرمائی تاسو پشمنے او کئ سحری او کئ فإن فی السحور بشکا پشمنی کے برکتن برکت وی پشمنی کے برکت وی دا خدا د دوار جہان سردار صلی اللہ علیہ وسلم یو لفظ دے چہ دا د دریاب مثال باندې ډیرو خبرو لا راګیرون کې دی په خپل ځمن کې برکتون په پښمنۍ کې برکت دی نو دوستانو اوس برکت څنګه برکت دی راځئ د کتابونو په تناظر کې د کتابونو په رڼا کې د برکت وضاحت تاسو ته عرض کول غواړم چې دواړو جهانو سردار صلی الله علیه وسلم فرمایي چې پښمنۍ کولو کې برکت دی په څه باندې پښمنۍ کول پکار دی کم وخت کې کول پکار دی پښمنۍ کې څومره خوراک کول پکار دی په دې باندې هم خبرې اترې کوو خو راځئ ټول اول د حدیث پاک په دې لفظ باندې لږ ریسرچ کول غواړو چې نبی پاک محبوب کریم فرمایي په پښمنۍ کولو کې برکت دی دوستانو برکت دوه قسمه برکت دی دنیاوي برکت هم پکې پروت دی او اخروی برکت هم پکې پروت دی علما کرامو دغه دواړه برکتونه تقسیم کړي دي تقریبا په اووه سیزونو باندې چې اووه قسمه دنیاوي اخروی دینی او دنیاوی اوه قسمه برکات پکې پراته دي د ټولو نه اول التقوی علی العباده د ټولو نه اول چې کم برکت ته هغه دادا چې انسان د پښمنۍ کولو سره په بدن کې قوت راځي طاقت راځي او دغه طاقت او قوت بیا د مخ کې د عبادت لپاره باعث او سبب وګرځيږي ځکه علما لیکي چې فإن الجائع يكسل عن العبادة او کم یو انسان چې لوګه کې مبتلا وي هغه انسان عبادت نشي کولی هغه ستړی ستومانه وي په خیټه کې څه وي نه نو هغه عبادت باندې وړاندېوالی نشي کولی عبادت په صحیح طریقې باندې نشي کولی د یو عام مثال تاسو واخلئ کم یو انسان چې په خیټه باندې برابر وي پښمنۍ وکړو چیمه اوس کلې خپل چې کم د ده کیپیسیټي ده کم څه ده کم خوراک کول دي هغه یې وکړو د ده سبا له چې کوم د سحر مونځ د آغاز واغستلی شي دی بیا دوه درې سپارې تلاوت کوي دی ذکر اسکار کوي بیا ورپسې ماسپخین مونځ دی هغې نه بعد بیا دی ذکر اسکار کې مبتلا شي یا کم انسان کم معمولات دي نو دوستانو یاد ساتي دا کم عبادات لړۍ او د عبادت د تسلسل چې د سحر نه تر سبا ماخامه پوری کیږي دا عبادت په سټیم نه باندې کیږي
دا په قوت باندې کیږي دا په طاقت باندې کیږي او قوت او طاقت بدن ته هل راځي چې کله یو انسان د شپې نه پښمنه وکړي او کم یو انسان چې پښمنه نه وکړي دا خې په تاسو بخپله باندې تاسو اندازه لګول شي چې بعضی کسان د شپې او د پادې شي پښمنه او نکو او به مونس کله کجوره مونه خوړه روټه مونه خوړه او دا شان چای مونس کله د سبال راوچت شي د بدني قوت او طاقت او چې کم توازن کم بیلنس وي د ان بیلنس کې روان وي وجه دا وی چې د خوراک نه کړي سریم خوګيږي چې د مونږ خبر راشي بدن کې سستیاي مونږ تم ډېر په زور باندې مونږ کوي نوافل خو داغه په تصور کې منشيرات لیزه کې چې بدن کې قوت او طاقت نشتا نو دی وجنه علماي کرام فرمایي چې د دواړو جهان سردار صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو پښمنه وکي او په پښمنۍ کې برکت ته او د برکت اولنې پوړې دادا چې د انسان په بدن کې قوت او طاقت راځي او چې کلم انسان عبادت کوي بغیر د قوت او د طاقت نه کیږي لکه څنګه په دې باندې مشاهده هم دا په دې باندې هر څوک پویږي هم دویم نمبر چې کوم برکت علماو لیکلي هغه دای چې برکت السحور مضاعفعت سوء الخلق الذي يثيره الجوع فرمایي چې کله یو انسان پښمنه کوي برکت دادې چې کله د سباو کی او د پخېټه باندې موړ وي د جسمانی توازن برابرۍ بد اخلاق نه وي لوګه بد اخلاقی ګورې راولي لوګه بد اخلاقی راولي زبر تاسو یو عام مثال درکم چې کله په کور کلی کې ودو نه وي په کور کلی کې چرته خادی وي یا چرته خیرات وي او څه کسان انتظار کوي انتظار کوي انتظار کوي او د لوګه په غالب شي نو چې کله روټه کی دی کله سالن کی دی نو لوګه والا انسان بدتمیزی هم کوي بد اخلاقی هم کوي روټه دی خورا وړه دل تک مدا ماته د کم واچول او ماته زیات واچول اول ال ته موړه او ماته کېګ دا ټول سيزونه سره راځي د بیا دبه او د بد اخلاقه په زمره کې راځي د بدتمیزی په زمره کې راځي او لوګه انسان نه د فطرت خبره ده دا د انسان د خپل د وسکار نه دی بلکه دا د فطرت خبره ده چې د لوګه د وجنه انسان بد اخلاقه شکار جوړ شي او کم یو انسان چې د شپې پښمنه اونکي سباله به بد اخلاقی ضرور کوي د لوګه د وجنه لوګه سره بعض اوقات بد اخلاقی ضرور راځي او کم یو انسان چې پښمنه وکي په خېټه باندې موړ وي وسه برابر وي وزن توازن د بدن برابر وي اغه انسان بد اخلاقی نه کوي نو ځکه محبوب کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمای چې په پښمنی کولو کې برکت دی او دویم نمبر برکت ما ارزو کو چې برکت داده چې انسان د بد اخلاقی نه بچ کیږي او کم یو انسان چې بد اخلاق وي نه الله ته محبوب دی او نه د الله رسول ته محبوب دی نو لہذا د پښمنی یو برکت داده چې انسان پښمنی کولو سره د بد اخلاقی د غیبت صفت نه انسان محفوظ پات کیږي دریم نمبر علماء لیکي چې من البرکت السحور تحصل سببه الرغبه فرمایي چې فی الازدیاد من الصيام لخفه المشقه فرمایي عربی چې کوم الفاظ دي نو د پر وړاندې کول واړم چې د ستاسو په ذهن کې دا خبره واضح کینی چې کتابونو په دې خبرو باندې ډیر سلیکل کړی دي دریم نمبر برکت علماء فرمایي چې دا دی چې کوم یو انسان پښمنه وکي د دو بدن کې د قوت تراتلو د وجنا د مزید روزو ته د ذهن جوړیدل شروع شي چې انسان باندې روزه اسانه تیریږي د پښمنۍ د وجنا د ذهن خود به خود جوړیږي چې سبب هم داسي تیریږي لکه څنګه اوس په ما باندې اسانه تیر شو بل سبب هم داسي تیریږي لکه څنګه نن روزه په ما باندې اسانه تیر شو نو گویا پښمنۍ کې برکت دادې چې آئنده روزو ته بدستا مینټلی ته تیارېږي او چې تا باندې لوګه غالب وي یا د وبني سکره تا باندې تند غالب وي نو چې ته په دغه یو روزه کې تنگ شي آئنده روزو نیولو ته د انسان په زړه کې ډېر قسمه وسوسې او سوچونو فکرونه راځي چې الله دا روزه داسې ده پته نه چې دا نور روزه به څنګه وي دا ولې دا کیفیت راځي یا د لوګې د وجنه یا د تند د وجنه او لوګه او تند کله راځي چې کله پښمنه ونه کی او چې کله یو انسان پښمنه وکي لوګې هم برابرې تند هم برابرې او روزه خو په نورمال په اسانه طریقې باندې تیر شي او بیا لکه څنګه په مختلفو ځایونو کې بارانونه موشول موسم زبردست وي نو انسان
خود به خود د پښمنی د برکت توجینا دا روزه په د باندې اسانه تیر شي نو روانو روزو تم د انسان زړه او تابعیا ورته برابر وي وای چې الله پاک دا څنګه خیسته تیر شو امید لرم چې دا نور روزیم په ما باندې په اسانه باندې تیر شي نو د دې د وجې د کچره مونږه نفلی روزو طرف تلاړ شو یو کسته او هغه په شعبان کې په نورو بزرګو او په پاکو میاشتو کې څوک نفلی روزی نیسی او چا پښمنی او کو روزه په اسانه تیر شو زړه بلې روزې تم کېږي چې یو بل نفلی روزم اونیسم وجه صدا زګه چې پرونه روزه په خطه رشوا او خبره تیر شو زګه چې پښمنه وکاو او دا د پښمنی برکات دي چې انسان باندې روزه خته رشي او د روزه خته تیرې دوه وجنه انسان بلې روزه ته تابعیا جوړ شي به بلې روزه ته زړه جوړ شي بلې روزه ته اراده جوړ شي نو دارنګ علماء لیکي چې د پښمنی د برکات دادی چې انسان مزید روزو نیولو ته انسان پابند جوړ شي انسان په بدن کې سټیم نه موجود وي نور روزو ته ویلکم وای نور روزو ته شالیگی ندا چې نور روزو ته خفقیږي او چې کوم یو انسان باندې سخت تیر شي ګران تیر شي وجه دای پښمنه نه کړي نو آینده روزو ته نو انسان تابعیا مات یو ملای ورته ماتیږي دی وجه نه علما فرمایي چې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د فرمان علی شان مقصد هم دا دی چې په پښمنی کې برکت ته سلورم نمبر برکت علما لیکي چې نور چې کوم برکات دي هغه خپل ځای باندې د نورو برکات تسلیمول په خپل ځای باندې خو د ټول نغټه خبره ده چې انسان دا اراده کوي په دې نیت باندې پښمنه وکړي چې د پښمنه زکه کومه نور فواید پکې شته لا نشته پښمنه زکه کوم چې ما ته خپل نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې زما امتیانو پښمنه وکړي زه پښمنه په دې حیثیت باندې کومه پښمنه د دې د وجې نه کومه چې زه د الله د رسول تابعداری کول غواړم زدا الله د رسول په فرمان باندې عمل کول غواړم زدا خپل نبی پاک صلی الله علیه وسلم سنت ژوندۍ کول غواړم صرف په دین یاد باندې پښمنه کوم نبی پاک صلی الله علیه وسلم د فرمان علی شان باندې عمل کول دا څلورم نمبر फायदा او څلورم نمبر برکت د پښمنی او د حیثیت نه چې الحمدلله مونږه په دې باندې خستخ کارو چې د خپل نبی په اتباع کې خپل ژوند تیر کو مونږ خپل ژوند د خپل نبی پاک صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې رنگین تیر کو د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د سنتو خکولا او حسن په خپل ژوند کې مونږ راولو نو سلورم نمبر برکت د پښمنی دادې چې مونږ د نبی پاک صلی الله علیه وسلم اتباع وکړو چې نبی پاک مونږ ته فرمایلی دي نو مونږ ایمان راوړې په نبی پاک باندې او داغه په اقوالو داغه په احادیثو باندې مونږ عمل کوو ځکه پښمنه کوم دا څلور قسمه برکات چې تاسو په جناب کې ما وړاندې کړل درې نور داسې برکات دي چې هغه هم زړه راښکون کې برکات دي هغه به تاسو ته بیانوم د دمین آباد خو لیکن دمین آباد چې څنګه راشي مونږ سره محمد انس صاحب ناست دی او هغه بنات شریف اوري او هغې نه بعد مزید درې څه نور برکات کتابونو د پښمنی لیکلي دي په هغې باندې به گفتگو کوو دمې طرف ته ځو چرته مزې مونږ سره اوسئ راځو به د دمې نه بعد دوستانو یو ځل بیا السلام علیکم ورحمت الله تعالی و برکاتو لکه څنګه ستاسو په جناب کې ما ارزو کو چې مونږ سره محمد انس ناسته او هغه به نات شریف او ری مونږ ترازی نات شریف او رو مزید په خپل موضوع باندې او په سرخط باندې تاسو سره مزید خبرې اترې کو جی محمد انس حضور طائر سدرا حضور طائر سدرا حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش مولا کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں انہیں خبر ہے کہاں سے پڑھو درود پڑھے انہیں خبر ہے کہاں
تمام دہر کا نقشہ تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں حدود طائر صدرہ حضور جانتے ہیں بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کئی بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کئی ہر ایک غلام کا چہرہ ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں پہنچ کے صدرہ پہ روح امین یہ کہنے لگے پہنچ کے صدرہ پہ روح امین یہ کہنے لگے یہاں سے آگے کا رستہ یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں خدا نے اس لیے قاسم انہیں بنایا ہے خدا نے اس لیے قاسم انہیں بنایا ہے کہ بانٹنے کا طریقہ کے بانٹنے کا طریقہ حضور جانتے ہیں حدود طائر صدرہ حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں واجیوا سبحان اللہ واقعی شاعرانم دا ڈیرو جورو جورو خبرو پخپلو الفاظ کی دا سے گرفت کی دا سے دا باز واقعات و دا باز خبرو ترجمانی کی چے داد شاعران الامر کول پکار دی او داد ناتخوانان الامر ورکول پکار دی بہرحال دوستانو مونگا موضوع او سرخط روانو پدی باندی چی دا کم پشمنے اسلام مونگ دا پارا حکم فرمائلے دی او مونگ دا پشمنی پورا اہتمام کو پدی کے دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان مطابق ڈر زیاد برکات پراتی دی چی پاگی برکاتو باندے مونگا سا تفصیلی گفتگو شروع کرے وا چی پاگی کے سلور قسم برکات چی مونگو تاسو وابرد المزید علماء لکی چی ومن البرکت ومن برکت السحور
او د بازي برکاتو د پښمنۍ نه دا چې ان الانسان يقوم اخر الليل للذكر والدعاء والصلاه. فرمای چې یو برکت پکې دا هم دی چې کله یو انسان پښمنۍ تر اوچت شي نو لازمه خبره ده چې پښمنۍ وخت کې انسان توجه دا جوړي چې سبا لا روزنی سم انسان او دسم برابر کی او یو دو رکاتو د نفلو سعادت هم ورته نصیب شي. څوک نفلو کی څوک په تسبیح په لا ذکر کی څوک قران کریم را واخلي تلاوت کی دام هم د پښمنۍ د برکاتو نه یو برکت چې انسان ته د مونز یا د ذکر یا د تلاوت یو قسمه د ته فرصت ملاو شي موقع ورته ملاو شي. خوډر کرته داسې هم وی چې زب دا گزارش وکم چې بازی کسان په ګنده خوله باندې په ګنده مخ باندې کینی را اوچت شي او بس پټو سترګو باندې خوراکو کی او واپس سم لی او خبر اخلاصا س کسان خو صداسې هم وی خو لیکن چې کم کسانو ته سنا س اندازه وی چې دا زکم پښمنه کوم د یوازې خوراک نه دی دا عبادت هم دی دا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم سنت هم دی دا نبی پاک صلی الله علیه وسلم د فرامینو او د ارشاداتو نه د دې یو ژور مقام هم ثابت دی نو هغه انسان بیا پښمنۍ چې دا ډېر په ښه انداز باندې احسن انداز باندې کوي هغې ته پورا توجه ورکوي او په اهتمام باندې دا کوي نو دې وجې نه چې کم کسانو پښمنۍ نصیب کیږي ضروري خبره ده د چا ذکر ورسره نصیب شي د چا ورسره یو دوه رکاته نفل مونځ نصیب شي یا چا ورسره د قرآن کریم تلاوت نصیب شي سو خدا سی وی چې اول نه شپرونی او ناس وی تلاوت کې لګیای او پدې کې د پښمنۍ आवाज وشي چې روټۍ تیار ده سالن وغیرہ تیار راځي یا صدا سی وی چې پښمنۍ او کې هغه نه بعد د هغه ته د ذکر اسکار او تلاوت مکمل او شي خو سناس کم مخ کی وی او کروست وی پښمنۍ کوون کی ته د خدای پاک د عبادت نه د یو عبادت توفیق ور نصیب شي چې دا یو ډیر نازک وخت هم دی کڅوک ذکر کوي کڅوک فکر کوي کڅوک پکې دعا غواړي دا هغه وخت دی لکه څنګه زما په بار بار په درسونو کې دا خبره ضرور کول غواړم چې دا ډیر زیات نازک وخت دی د رب ذوالجلال خالق کائنات بندگانو ته خپل خطاب کوي او د خپل شان مطابق اولنی اسمان ته راکوزیږي او بندگانو ته وایي چې غواړي څوک څه غواړي څوک بخنه غواړي چې بخنه ورته وکم څوک مغفرت غواړي چې مغفرت ورته وکم څوک رزق غواړي چې رزق ورته ورکم نو بل حدیث پاک وکزا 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 الفاظ راغلي نبی پاک مبارک د فرمان او د حدیث مقصد دا دی چې څوک چې سم غواړي د چا په خوله باندې چې سم راوځي او د خدای پاک نه سوال کوي الله پاک به ورته ورکوي ولې ځکه چې په دې وخت کې خدای پاک په خپله بندگانو ته وایي چې تاسو مانه وغواړئ چې درکم تاسو مانه وغواړئ چې درکم په نورو اوقاتو کې د بندگانو خدای پاک ته آواز کوي خدای پاک د سوال کوي چې الله پاک داو کې دارا کې دا اوکا دا مکوا بندگان آواز کوي او د پښمنۍ هغه نازک او بابرکته وخت چې خدای پاک او اسلام او قرآن پاک او حدیث پاک دغه وخت ته ډیر برکتی وخت ویلې دی په دې وخت کې د بندگانو دعاګانې قبلېږي نو څوک په سکه مصروف شي څوک په سکه مصروف شي دا د پښمنۍ د برکاتو نه یو برکت دا دی چې په پښمنۍ په وخت کې د پښمنۍ کولو سره سره انسان نور عبادتو کې التجاګانو کې توجهاتو کې عبادتو او پریازاتو کې انسان مصروف شي چې دا ډېر برکتی وخت دی او کچره دغه وخت په برکت باندې انسان خبرو کې نو هغه هم یو ځان لا ټایم غواړي یو ځان لا دفتر غواړي بهر حال چې کوم پینځم نمبر ستاسو په جناب کې وړاندې کو چې په دې وخت کې د انسان دعاګانو ته مکمل او شي عبادتو ریاضاتو شپږم نمبر علما کرام فرمایي چې ومن برکت السحور ان فيه مخالفه اهل الكتاب كما في الحديث یو برکت دا هم دی چې پښمنۍ څوک کوي نو دا مخالفت دی د اهل کتابو سره یاد ساتئ لکه څنګه پرون پروګرام چې چام اورېدلې وي چام کتلې وي نو ما گزارش کړو چې مخکې زمانو کې د مخکې پروژو کې پښمنۍ نو پښمنۍ دا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د امت لپاره یو نعمت دی چې د موږ لپاره دا پښمنۍ راغلې دی مخکې امتونو کې پښمنۍ نو
بس مخ کی امتونو کی صرف روزہ ماتو او در روزے بانگ بچو شو مخام وقت بچ داخل شو داغین وقت لچ انسان بس سو وقت پوری وی خو پدی وقت پوری بی خوراکم کولے شو سکاک بیم کولے شو چ صد کول خختل دو د کیدو نہ وڑان دے وڑان دے پوری د ہر س کولے شو خو چ کلب انسان اود شو د شپې ک په لز بجو اود شو ک شپې په یولز بجو سو کو د شو اغه وقت نہ بد روزہ سٹارٹ شو تر هاغه سبا مخام پوری پشمنے پکې نو اہلی کتاب پروژہ کے پشمنے نو او دمون استاسو پا روجو کے پشمنے دے نو اس کی چسوک پشمنے نہ کئی مثلا نو سمطلب شو دا خوراکو کو سکاکیو کو دے اودشو او پشمنی لران پانس سے دو نو گویا دا روجہ دا اہلی کتاب یہودیانو دی عیسائیانو سر مشابه شوا زکا چاہوی پشمنے نہ کولو نو کچری او کستے وغیر اوچس چو پشمنے او کو نو دا یہودیانو دا عیسائیانو مخالفتو کو او د خپل نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د سنتو متابعت وکو د یو ځان له کمال دی د یو ځان له برکت دی ځکه حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای فصل ما بین صیامنا و صیام اهل کتاب اکلت السحور نبی پاک فرمای چې د مونږ او د یهودیانو عیسایانو د روزو په مینس کې چې کم فرق دی هغه دا دی چې مونږه پښمنه کوو اهل کتابو یهودیانو عیسایانو پښمنه نکولو نو غرض دا چې شپغم نمبر فائدہ د پښمنی دا دا چې يهوديان سره د عیسایانو د روزو نیولو سره مخالفت راځي چې مونږ ته اسلام حکم دا کړي چې په خپل عبادتو کې د يهوديانو د عیسایانو مخالفت وکړي دا غوی سره تشبه مکوي دا غوی سره مشابهت مکوي په خپل طرز زندگی کې دا غوی د مشابهت نه ځان اوساتي بلکې د خپل دین اسلام د احکاماتو پیروي کوي او پیروي به حل کیږي د یهودیانو عیسایانو سره پروژه کې مخالفت حل کیږي چې کله مونږه پښمنه وکړو روزه ماته خو به دوی کولو روزه ماته مونږ هم کوو خو که چېرې مونږه د هغوی سره فرق راولو دا پښمنی باندې راځي ځکه دواړو جهانو سردار صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې مونږ او د عیسایانو په مینس کې د یهودیانو په مینس کې فرق چې دی دا پښمنه دی ځکه مونږ هم پښمنه په ډېر اهتمام سره کول پکار دي دوستانو یو بلې وړې دمې طرف ته بلاړ شو دمې نه بعد راځو چې کوم برکات اوه قسم برکات دي د پښمنۍ د هغې په تسلسل کې مونږ شپږ بیان کړل اووم نمبر چې کوم برکت د پښمنۍ دی دا دمې نه بعد بیانوو راځئ دمې طرف ته دمې نه بعد واپس راځو چرته مزه مونږ سره اوسئ دوستان یو ځل بیا د پښمنۍ په دغې بابرکت خپرونه کې او په دغې بابرکت ساعت کې تاسو ته هرکلی او ستړیمه شي وایو دوستانو لکه څنګه تفصیلي گفتگو د برکات پښمنۍ باندې خبرې اتر روانې وې علما کرامو سووم نمبر برکت صدا سې لیکلی چې من برکت السحور صلاة الفجر مع الجماعة فرمایي چې د برکت دا دی اوم نمبر د پښمنۍ چې څوک پښمنۍ کوي هغه ته خدای پاک د سحر منز او د سحر منز بیا په جمع سره ور نصیب کوي چې څوک پښمنۍ وکي زنانو کې خاص کر هغه به سحر منز په اسانه باندې کې پښمنۍ تقریبا اوشي او پسې اذان وي نو اذان پسې اسانه باندې سحر منز اوشي منز تر نه قضا کیږي او چې کم سړی وي زمونږه پلاران نیکونا رونا بیگان وی اغوی د جمع اهتمام وکي ځکه علما کرام فرمایي چې د پښمنۍ د برکاتو اندازه انسان په جمعات کې ډېره خلک ګولې شي چې کله پښمنۍ ته مونږه نورمالي عامو شپو کې نه راوچتیږو د پښمنۍ په وخت کې نو د مونږ د سحر جمع اندازه تاسو لګولې شي چې په جمع کې په غټ غټ جمعاتونو کې پنځل شپاړس او تر شلو پنځه ویشتو کسانو پورې کسان پکې موجود وي خو چې چرې مونږ د سحر منځونه د روژې والا واخلو نو غټ نه غټ جمعات ډک وي او د وړوکي نه وړوکي جمعات ډک وي د منځ ګزارونه د هغې وجه څه ده دا برکات دي د پښمنۍ چې پښمنۍ څوک کوي هغه به اسانه باندې منځ هم کوي او په اسانه باندې به جمع ته هم حاضریږي نو دې وجې نه علما کرام فرمایي چې د پښمنۍ څه ګڼ شمېر برکات دي ما خو چې کوم چې د برکات د کتابونو په صفحاتو باندې لیکلی شوي وو د دغې حدیث مبارک د لاندې چې تسحرو تاسو پښمنۍ وکئ فإن في الس
سحور برکه تاسو په پښمنه زکه وکي چې پښمنی کې برکات دي د دغه برکاتو چې کم تسلسل علما کرام لیکلو عام تاسو په ساده الفاظو کې وړاندې کړ غني کچره وضاحت وکړي شي د نور روایتو په تناظر کې نو هد درجه برکات دي دغه پښمنی الله پاک دی مونږ تاسو نصیب کې چند نور خبرې تقریبا کوو مونږ سره محمد اني محمد انس تشریف فرماید راځي دا غو نه یو بل نه شریف اورو بیا خپل خبرې به مخ پوڑان دی بوزو جی محمد انس زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زباں تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھیں گے وہاں تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھیں گے وہاں تمہارے لیے صبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے لیوا کے تلے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے لیوا کے تلے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے واہ واہ جی واہ سبحان اللہ سبحان اللہ دوستانو حقیقت دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم د نعت اوریدو سره د انسان د جذبات او احساسات را بیدار شي اگر چې بدن انسان ودو دی خو محبوب کریم صلی الله علیه وسلم نعت اوریدل د انسان په جان کې جان راولي رازو خپل موضوع طرف تا مونږ خبره تر د پښمنی په حواله سره روانه کړو زبر لګ چند اهم مسائل طرف ته هم راشم او پاغي کې یو اهم مسله دا چې پښمنی کې خو برکت ته لکه څنګه مونږ تفصیلی گفتگو اوریدا پښمنه اوس په سبا نکول پکار دی
دوستانو یو افضل چیز دے او یو جائز دے افضل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی نعم سحور المؤمن التمر نبی پاک فرمائی چے د ټولنا بہترین پشمنے د مؤمن د پارا پکجور سره دے یعنی پکار دے چے مؤمنان مسلمانان لک سنگا پروجماتی کی روجہ پکجور باندے ماتئی نو پکار دے چے مسلمانان پ پشمنی کی هم کجوری اخری او کجوری استعمال کی وجہ دا چې کجورو کې څه قسمه داسې طاقتونه دي چې د انسان د پارا سبال روژ نیول انسان ته هر درجه آسان شي نو دی وجنه بهتره خو دا ده چې انسان په کجوری هم په پشمنی کې اخری چې داغه اس برکات دي داغه سر ډیر گنشمر فواید هم دي د کجورو خوړلو والا نو دی وجنه خوراک د کجورو په کار دی نور باقی جایز هر یو سیز دی د چا په کور کې یو قسم مصالحه پوخته د چا په کور کې یو قسم سبزی پخدا چا څه تیار کړی چا څه تیار کړی جایز هر یو سیز دی حلال و خوراک خو لیکن باقی بهتر کجوری خوړل پکار دی نو دا کې به فضیلت والا سیزم راشي او ور سره د انسان چې کما سټیمنا دا کم طاقت ته دا هم برکر وي وړې د می طرف ته ځو د مینا بعد دوباره راځو چرته مزه مونږ سره اوسه دوستانو یوزل بیا هر کلی او سری مشوایو چونکه مونږ سره الحمدلله غونډه روزه پاتې ده خبره تر به روان وی خو یو اهم مسله د پښمنی په حواله باندې ذکر کول غواړم او بیا به لاړ شو دعا طرف ته او هغه مسله ز ضروری زکه غنم چې زمونږ ډیرو مسلمانانو خوین درونو روزی چې دی دا خراب شوی دی او لاګیا دی خرابیږي او هغه مسله ز ضرور دا غنم چې زمونږ خوین دی مین دی او څومره زمونږ اوریدلې دي زمونږ کتلې هغه دا چې مونږ اخیری اذان ته انتظار کوو چې اخیری اذان خلانه ده شوی نو اخیری اذان پورې مونږ پښمنی کې خوراک کوو یا دویم نمبر چې کم اهم مسله دا ده هغه دا چې کله اذان شروع شي نو مونږ وایي زه اذان شروع دی لا ختم شوی نه دی نو مونږ یا چای خوله کې وي یا اوبه خوله کې وي یا یو ګله نواله خوله کې وي نو مونږ اذان روان یو مونږ خوراک او سکا کوو یاد ساتي چې چا وخت داخل شو او اذان شروع شو نو او بیا انسان خوراک کوي دا روژه ماته شوه او دغه روژه قضا برا ګرځي او تیر به تیره په کلو کې زما خپل کور کلی وطن کې زنانه به دا خبره کوله چې لا اخیری اذان نه دی شوی زموږ په کور کلی کې به لکه څنګه نور کلو کې مختلف جوماتونه دي اذانونه کېږي نو یو جومات کې به داسې و چې د موږ نه لږ لرې و هغه اذان به اخر کې کېدو نو موږ په کور کې به دا خبره کېده چې دا اخیری اذان لا نه دی شوی نو دوستانو گزارش کوم چې خپل روژې مه خرابوئ خپل روژې مه ماتوئ په خپله وخت باندې روژه بندوئ چې اذان کله هم وشي بلکې د اذان نه وړاندې درې څلور منټه وړاندې خپله پښمنۍ چې دا بندول پکار دي په دې موضوع باندې په داسې مسایلو باندې نوره گفتگو هم کوو مونږ سره وخت اختتام ته رسېدلی باریک وخت راځي دعا کوو بیا به ستاسو نه اجازه غواړو اللهم صل علی سیدنا محمد و آله و اصحابه اجمعین یا رب کریمه زمونږ حاضری قبول و منظور فرمای زمونږ روژه عبادت ریاضات زمونږ تراوی زمونږ منزونه تلاوتونه ذکر اسکار د خپل رضا باعث وګرځول کې رب کریم مونږ ټول به مریضان له صحت ورکې زمونږ قرضې ختم کې زمونږ حلال کاروبار نصیب کې هر قسم آفات او بلیات او امراض نه مونږ په امن امان کو ساتي رب کریم ډیر نازک وخت ډیر باریک وخت په دې وخت کې د تا دعاګانو لا شرف قبولیت او نصیب کې رب کریم مونږ ټول دعاګانې قبول کې زمونږ حاجتونه پوره کې ما ته چا دعاګان نه ویلې دي هغوی نیک حاجتونه پوره کې د ستاسو ته چا دعاګان نه ویلي د هغوی حاجتونه پوره کې رب کریم د دعاګانو عبادتونو میاشته مونږ عبادتونه نصیب کې زمونږ نیکې دعاګانې نصیب کې زمونږ د ستا د رضا اعمال صالحه زمونږ نصیب فرمائے وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا و نبینا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.